زما آقا زما را پر سخو کم ده تا خوده تالا چرگا تا ویلو کلن چه زو پا خلکو سر گرزوم رازا پا خلکو لک سر گرزو رازا چه پی ورزو رازا چه پی ورزو انتر بنتر کلی کلنتر هدرت چک پسو کا لکه بیا سنن کاریش ته ونه راغله یار یار طبیعت می ټینګ نو لیک بیمار ما وړانه نه منه سټوډنټان سره پولینګ کړو چرګانم ته جوړ کړو ها ریشا به تور کالج والا سه پړک و یا چې سم درغنو ډیره مسله کړی و تخته بیریان تخته انا که داس ته ځکه هو بیریان دی نه تخته دل خو زما آقا ظلم دے پدی کلی پا خلکو راغشتی دے دا ظلم لے کم کا کم ہو آئی دا خود دے تالیا چرگا ما ویلو چیزا پدی ٹول کلی باندے سر گرزو ما تا تماشا گوا بھو نو سو کم وایا راتا دا سی صاحب دے اس نمبر دا سادا گل دے پا سادا گل سی دا وردا ولی ہے ولی سادا گل دا ما مخی دے آقا دے او باغستا کیگه با تا پتا شتا از ما دشمن دی او تو زما غلامی وای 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 سر دی راله مات کو دا می دل سر مات کو دانی زل بزدا دیو ما اتوم دا نه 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 دیو ما تا نه کی اے چت سره زدی ما نه ما سادا گل نه سادا گل چی سنگ ستا دشمن دی دا سی زمبا دشمن دی اوس د سڑی بچی شوی ورزپی ها دا دی ورزم انتر بنتر کلی کلنتر ہے دت چک پسوکا ویم الدین خلانا آسم لالو خوزان لده کبال منده کم منده زان مال دایا کم واو مدر شو وای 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 یه لدینا پخلاس بکتی وای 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 کنا وای کنا وای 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 پلاس کے ڈیوی مالک الدین زما غلام دی زان خبر کا دارا تو آیا سامان اگوا جوڑا کرے وکا نا زدن سم نے جوڑو ما زبا دن ادا سے انسان جوڑو ما چو ٹولو بروا پریازی نکے او جارے بودوی دیوی ارمانو خوب بدل آرام کرو ما خبلا تکو ما ملے زبا دن کھکلی سم دیل چپ سوال اس میں دا کبال کال چولو کلی دیل مال دالے وا زمانی دی بکار پا غون کلی میں دل سرگر زولی دی او تنی تو علی دینا لگوال والا ورکا ورکا مورا وسه تماشا کرا وای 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 زچزو زچزو د ویزنه اوسو خلک راغله له ریبګه ریبګه له خدای د کور ورګه بچې له پوت په باندې کوما او د دیواله ته پوش په نه کوما وای دا د پلاستک پلوت دی خالو شو ډاکټر لانو هغه چی دی وجود بده بلی بلی چونو کولی چی چی دی یا دا تا چاڑا پلیوتی دی حالا خدا چوک نیشتا یلا یو کان لکو ما ولی که دا کال با میخی خدا یدی بیخ کدی بوجه و باچی ولی ولی چونو کولی چی نکه دی ولی که چه ول شم او نو علی علی پردی سڑی راغی ها ولستا نظر نه لګی سا نو که زما نظر لګی د نو زبا دی کولا دا هو کور دی هم خو یک د وجله دا پر باندې دا ځان تخ می کې اوس په درته ټانګو نه سموزا و دا ولستا نظر نه لګی نه کنه نظر مینه کې ته اوس ها دا جنه کې دی سي دا می خوند دی و دا شابان شابان دا خدای په نامه یو کباب نه بلی بلی دا خوشی خکی دی او جا ما با خیال اسمایلو نا پیزن نما نا سادا گل نو در امان تشک را
دن هغه دیو روکه شوی دا چر ا دنیا کا چر اخته روکه شوی دا اته روکه شوی هغه پسې دات شوی دی یارا چې دا عمران خان څه چلو شو یار څه په پته پګی ولیا کور سره پته لې یخه اسی روډونم بند کړی پزلو اسی مړ دا ډب دی وایو چلو لګا نه نه چلو لې مړ او نو ادا کا داڑب دی ولی اوچالو یار مانے رے چلو ولی مانا تاو چلو کنا مانے رے چلو ولی تاو چلو ولی رمضان نہ تاو چلو سلام اسماعیل علیکم السلام ستا کباب می ډیر زیات یاد شي ودی یو دړې کباب را لزر تر زر تیار کا ولی زتا ته تشخان کارم سر مخ کنه وسو الیا مخ کی ز پولیس والا اوس می پولیس والا ریزاین کړی دی مالے کباب شاب دڑے دستے کے تیار کا تیار ہاں واہ واہ شاب لے شاب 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 تا دلبری دستا کا دڑے کباب دڑے کباب تیار پیسے غواڑی آو لگا تا پایا نے پیگی کنا ہاں غیبوا بلا دلا زما کا اس نے تماشہ کو دی کبابی جی سکو مزا انتر بنتر کلی کلنتر ہے ڈرک چک پسو گچ ہلا نا سڑی سے شو پیری انو سو دڑے کبابی یولل زما ہیل لا ڈیو دے سر دے سادہ گل ہون کو او ددری خدا لا ڈیو ما تا کی چی کسے ختم شی او نو آ ہا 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 ہم اسماعیل کباب دو مر ہشتری گنا من می اومنه لچ علی دینی یو دلای کبابم پاک والا دلبریا ناشا زما آقا تم مزه وکړو کنا زادم چرګا سم مزیدار د ګډ نه زیات خوندو کو او کنا دا خوده په نام شلا کې او خو په غلط ټیم کې راغ غریب مونږ دلای کباب والا دی اوس راغې نو سو کو یار ته خو کی بار اغل نو کباب په جرا سره کولې لوندا دا جی صاحب ما لګي ما دې روپې به ول ورکو ځاله به په واه دا ته چا ځنه لګایې هه ام تاسو را لګایې ما هاو کنه دا جی صاحب دی او نو ترې دا دی وګی صاحب دا ما په دې مانی نی سی ورک دې مانی نی او دا ما خبرو نی تو خو جو دا دی ولا دا ولا 50 سو شو خیر مار الی دې نه پیری اوس ها الی دې نه جو دی ولا جو to fab